اوم سپارہ نہم نمبر رکو سورہ انعام دریم نمبر رکو اوم سپارہ نہم رکو سورہ انعام دریم رکو بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا لأخسڑی نغٹ ظالم سوکتے چھ اللہ باندے دروغ تڑی او کذب آیاته یا لأخسڑی ظالم سوکتے چھ اللہ آیتون دروغ گرزوی انہو لا یفلح الظالمون بے شک اغ ظالمان تفلح نور کبی ویوم نحشرهم جميعا فاغورز بمونگ طول راغن کو ثم نقول بیا بمونگ اوائل الذین او خلق لرا اشرکو چاچ شرک کولو این شرکاؤکم چیرت دی ستاسو شریکان الذین اغا کنتم تزعمون چتاسو دا غوی داوی کولے ثم لم تکن فتنتهم بیا بد دوی بناوٹونا نوی الا ان قالو مگر دوی بوائی واللہ ربنا مونگ دے خپل رب اللہ باندے قسم وی ما کننا مشرکین مونگ خو مشرکانو انظر کیف کذبوا علی انفسهم او گورے سنگ خپل زانونو باندے دروغ وائی وضل عنهم ما كانوا يفترون دوی نبورکشی آغا چا دوی خبر کمی کولے ومنهم او پدوی کی من یستمعو الیک چتا طرف دا غوک کیگ دی وجعلنا على قلوبهم اکنہ مونگ دا دوی زلونو باندے پردے گرزولی ان یفقہو آدا چا دوی پوہا ولری وفی آذانهم وقرا دا دوی پو غاگونو کی مالوچ دی وَإِن يَرَوْا كُلَّ آیہ او کدوی ٹول نخی اوینی لا یؤمنو بها بیا هم دوی ایمان نراوڑی حتی اذا جاؤوک یجادلونک تردے پورے چد دوی خاطر آش دوی تاثر جگڑ کوي یقول الذین وائی آخل کفر چ کافران ان هذا الا اساطیر الاولین دا کلام ندے مگر مخکین یو خلقو کیسے وهم ینهون عنه او دوی لدے خبرنا منع کرلے شوی دی وینعون عنه او لرے تخدی وَإِن يُهْلِكُونَ او دین حلاک کوي الا انفسهم مگر زانون اخپل وما یشعرون او دی پوهن لري ولو ترى اذ وقفوا على النار او کتو اگور اس وقت چو دی اور پغاڑا ولاڑی فقالو دی بوائی یا لیتنا ہے کاش مونگ لرا نردو چھ مونگ واپس شی ولا نکذب بی آیات ربنا مونگ بدخپل رب آیتنا دروغنا وگرزولی ونکون من المؤمنین مونگ بشیول ایمان والنا بل بدا لهم بلکہ دوی باندے بخکارشی ما کانو یخفون من قبلو اغا سچ دوی مخ کے پٹول ولو ردو لعادو لمانو انہو او کچیرت دوی دنیا تا واپس کرلائشی نو بیا با هم دوی اغشی سرا گرزی کم نچ دوی منشوی انہم لکاذبون بے شک دوی دروغ جندی وقالو او دیوے انہیا دان دے الا حیاتنا الدنیا مگر زمونگ دا دنیا دا جن وما نحن بمبعوثین او مونگا دوبارہ راپورت دکی دن کی نیو ولو ترى اذ وقفوا على ربهم او اے محبوب بکتو گور اس وقت دے خپل رب پو حضور ولاڑوی قال الیس هذا بالحق رب اور دو فرمائے آیا دا حق نہ دے قالوا بلا دوی بوائی ولنا و ربنا زمون دے خپل رب باندے قسم وی قال اللہ بورتو فرمائی فذوقوا العذاب وسقی عذاب بما کنتم تکفرون بدل دا اغس چتا سو کفر کولو